अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जय माता खान तاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون। امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ یې، الله خوشاله او آباد ساته. ملګرو څنګه تاسو پته ده چې رمضان را روان دی، څنګه کولی شو چې موږ خپل مزدار سټیټس رمضان د لپاره اساس کو. نو موږ به تاسو نن دغه طریقه په دې ویډیو کې خای ویډیو سره پوره ګورئ، ویډیو سکپ کوئ ما او کچره ویډیو مو خوښ شنه ویډیو سره لایک کړئ او چینل ته سره سبسکرایب کړئ. او بل اهمه خبره دا ده چې زموږ د ټیلیګرام د چینل لینک لاندې په ډسکرپشن کې پروت دی. تاسو راتلی شئ زموږ ټیلیګرام چینل چې کوم دی هغه جوین کړئ. تاسو ته هر یو ویډیو چې کوم مټیریل وي اوس به هغه تاسو ته په ټیلیګرام کې ملاویږي. هغه چې کوم دی ما مخکې څو ویډیوګانو کې لینکونه ورکړو خو هغه لینکونه به کار نه کوو. نو نن نه پس به تاسو ته هر یو دغه چې کوم دی مټیریل چې کوم وي هغه به تاسو ته زموږ په انسټاګرام نه ټیلیګرام چینل کې به ملاویږي. نو تاسو راشئ زموږ ټیلیګرام چینل ته سره جوین کړئ. لاندې ډسکرپشن کې لینک پروت دی، ډاونلوډ کولو لینک هم پروت دی او زموږ د چینل د ټیلیګرام لینک هم پروت دی. نو تاسو براشئ خپل کاینماستر به اوپن کړئ. دلته کې په پلس په اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې تاسو کله کلیک واخلئ دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ 16:9 جی. تاسو کله 16:9 سلیکټ کو هغه نه پس به تاسو دلته یو بیک ګراوند را واخلئ. په هغه بیک ګراوند په کلیک کړئ. چې کله تاسو بیک ګراوند راوغږئ دا بیک ګراوند به تاسو غټ کړئ. صحیح شوه چې هغه ویډیو په مقدار باندې غټ کړئ. دلته اوس موږ بله ویډیو راخلو، ګرین سکرین ویډیو ده. د دغه ویډیو لینک چې کوم دی دغه ویډیو چې کوم دی په ټیلیګرام چینل کې پرته ده. تاسو لاړ شئ زموږ ټیلیګرام چینل جوین کړئ، دغه ځای نه ځان له ډاونلوډ کړئ. دلته کې په لیر باندې به کلیک واخلئ، په میډیا باندې به کلیک واخلئ. د دې ځای نه به اوس موږ هغه ویډیو چې کومه ده هغه به اوس د دې ځای نه موږ راخلو. صحیح شو، دا ویډیو به تاسو راواخلئ دغسې. د هغې نه پس به دغلته دې اپشن باندې تاسو کلیک واخلئ او دلته کې به دا فول سکرین چې کوم دی دا یو به سلیکټ کړئ. چې دا تاسو کله سلیکټ کړو دا به داسې راشي. د هغې نه پس چې دا داسې راغی تاسو ورته ګورئ په دغه لاندې ګرین سکرین ویډیو به کلیک کړئ. لاندې به لاړ شئ کروما کی ته، په کروما کی باندې به کلیک واخلئ او دا به پسې آن کړئ. چې دا پسې آن کو دا بره یو به چې کوم دی دا به 50 ته هغسې راولئ. صحیح شو، دا به لاندې به هم 50 کې دا بره به هم 50 ته راولئ. د هغې نه پس به تاسو پیک شئ او په لیر باندې به کلیک واخلئ، په میډیا باندې به کلیک کړئ او د دې ځای نه به خپل یو پیک راواخلئ. صحیح شوه، نو زه د دې ځای نه یو پیک راخلم. تاسو به هم خپل یو پیک چې کوم دی هغه د ځای نه سلیکټ کړئ. صحیح شوه، ما دا پیک راواغستو. د هغې نه پس چې کوم دی دلته بره په سر کې 3 ډاټ دی، تاسو کته شئ په 3 ډاټ باندې تاسو کلیک واخلئ او دلته کې به تاسو سینډ ټو بیک باندې کلیک واخلئ. چې په سینډ ټو بیک هم کلیک واخلئ دا پیک به لږ راغټ کړئ دغسې او دا به راولئ په دغه خپل حساب کې به یې هغه شانتې کې برابر کړئ. صحیح شو، په دې کې د هغې نه پس به دا پیک چې کوم دی دا به داسې راغټ کړئ. صحیح شو، د ویډیو په حساب باندې څومره زموږ ویډیو وي هغه په حساب باندې تاسو راغټ کړئ. دې ځای کې چې کوم دی تاسو کتی شئ دا بلیک سکرین چې کوم دی دا به راغټ کړئ د ګرین سکرین ویډیو په مقدار باندې. صحیح شوه، دغسې تاسو کتی شئ دا موږ راغټ کړو. د هغې نه پس چې کوم دی زموږ ویډیو مکمل تیاره شو. صحیح شو، دې سره لیکل چې کوم دی هغه ما غونډ کړي دي تیار، بس ما سټیټس تیار کړی او سره پکې تاسو خپل پیک لګول دي. د هغې نه پس چې کله تاسو سره ویډیو تیار شو دا سیو کول دي، بس دغه سیو د اپشن دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ او دلته کې لاندې په دې ایکسپورټ باندې کلیک واخلئ. تاسو سره په ویډیو سیو شي. نو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي. که ویډیو مو خوښ شي نو ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس مه لاره کوئ اجازه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بای